دوستو ایمپائر سٹیٹ بلڈنگ دنیا پر غٹ بلڈنگوں کی ایک بلڈنگ ہے جو اونچائی تقریباً 443 میٹر دے جو نیو یارک پر مینہٹن کے واقع ہے اور دا ایمپائر سٹیٹ بلڈنگ نیو یارک پر غدری چلو اختمارتونی کیا ہوئے تو کم چخپل یو زیب کوڈ دے 10118 دوستو دا ایمپائر سٹیٹ بلڈنگ دا کنسٹرکشن شروع کے دونا مخ کردے پر منصوبو کی دیر پیرے تبدیلی شوئے ہوا دا ایمپائر سٹیٹ بلڈنگ الاولینی منصوبہ کی دا اونچائی 165 میٹر ہوا اور بیا پل اولینی دل مشاورت سرا دا اونچائی 198 میٹر شوا اور بیا دا شانت پیرے بیا پدے کی ترمیم شو اور 198 میں 264 میٹر شوا او بیا دا هندب دې کې سوپر ترمیم شو او د دې اونچایي 443 متره شو او بیا د ریکنستراکشن د شروع کېدو منځوري ورکړه شو د نیویارک نور بلډینګونو هم دنیا ټولو نغټ بلډینګونو مقابله کړی دا 1920 کې 45 واسټر کرسل بلډینګ تعمیر چکل وشو او دا تیار شو ور دې سایز 230 متر او 319 متر غټو او د دې لیدو سره د ایمپایر سٹیټ بلډینګ مالکان جون رسکو او وال سمیت په عام تور باندې کرسلر بلډینګ نه د غټ بلډینګ جوړولو فیصله وکړه د ایمپایر سٹیټ بلډینګ په جوړېدو کې ټولو نغټه مسله د ډیزاین وا او د دې په ډیزاین کې ډیر پیری ردو بدل شوو د دې مالکانو د دنیا ټولو نغټ بلډینګ جوړول غوښتل او هغه بیا ډیرو منصوبو نه بعد په دې کې کامیاب شو او ایمپایر سٹیټ بلډینګ یې جوړ کړو ایمپایر سٹیټ بلډینګ جوړېدو نه بعد دای مرد پام تور باندې خالی او په دې کې خاص څوک نو هغه وخت د دنیا ټولو نغټ بلډینګ وو په دې وجه باندې سیالګر دې تلګرام ما چو او د 1950 پورې د دې بلډینګ واحد آمدنی ذریعہ د سیالګر راتګ او سیاحتو په لاله کې په دې بلډینګ کې څوک نو د دې په جردي ګڼ شمېر فلور خالی او خوشالګری به صرف په دې وجه باندې دې بلډینګ راتلو ځکه چې د دنیا ټولو نغټ عمارت وو د دې مالکانو دې په مارکیټینګ باندې هم ډېرې زیاتې پیسې ولګولې کم په وجه دا سیالګري دې بلډینګ طرف ته متوجه شو د یو اندازې مطابق صرف 1931 کې 10,00,000 سیالګري ایمپایر سٹیټ بلډینګ ته راغلي وو د 1934 پورې د دې مانګ سیوا شو او بیا هلته د سیالګرو یو هجوم جوړ شو او خلک دومره زیات شو چې دې خلکو لپاره دلته بیا د ریفریشمنټ لپاره ځایونه جوړ شو او بیا د ایمپایر سٹیټ بلډینګ مالکانو د 1994 کې په دې عمارت کې یو موشن سیمولیټر هم جوړ کړو دا سیمولیټر د دې ایمپایر سٹیټ بلډینګ په دویم منزل باندې وو کوم چې ایمپایر سٹیټ بلډینګ ته راغلي سیالګرو لپاره دای په ګردیر لپاره جوړ کو تر تک کم سیالګر راځي نو چې درشت وجه هغه بور کیږي نه او هغه د انتظار په ځای دلته انټرټینمنت کوي او خپل ټایم پاس کوي او په دې کې بیا د 25 منټه سینما پریزنټیشن هم جوړ شو په کم کې چې 72 منټه لپاره هر سړي ته اجازه ده چې هغه په خپل سویل شي نو دې بار کې ستاسو خیال موږ ته په کمنټ کې ضرور وایي.